دنن شپې تازه خبرونه له نسرین شیرزاد بشیر سره. د امریکا د دفاع وزیر لخوا د کابل واشنگتن ترمنځ پر امنیتي تړون تازه څرګندونه. د کمونیستي رژیم پر مهال د شاوخوا 5000 وژل شویو کسانو د فاتحې مراسم. او په عراق کې د بمي چاودنو په پایله کې د څه باندې 50 کسانو وژل کېدل. د لوی او مهربانه خدای په نامه د آریانا تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام. نن دوشنبه د رم المریض کال د تلې اتمه چې د 2019 کال د سپتمبر له 1 نیټې سره سمون خوري. تاسې څو کالو ژوند په هیله پام کړئ. د دې مهال بشپړو خبرونو ته د امریکا دفاع وزیر وایي د کابل او واشنگتن ترمنځ امنیتي تړون ډیر مهم دی او د ده په خبره امریکا له دې هوکړې لیک پرته مخ پر وړاندې حرکت نشي کولی. د امریکا دفاع وزیر وایي هیله لري چې امریکا له افغانستان سره د راتلونکې میاشتې تر پایه په افغانستان کې د امریکا د پوځي حضور په باب هوکړې ته ورسیږي. بیا هم د امریکا بې صبري د کابل او واشنگتن د امنیتي هوکړې لیک په باب د امریکا دفاع وزیر دا تړون ډېر مهم بولي. دی وایي له امنیتي سند پرته امریکا نشي کولی مخ په وړاندې حرکت وکړي. زه هیله من یم چې د اکتوبر میاشتې تر پایه دا هوکړه لیک ولرو، په دې خاطر چې موږ پرته له دې حرکت نشو کولی. چاک هیګل امریکایي ځواکونو ته چې په سویلي کوریا کې په یوه پوځي تمرین کې وو د خبرو پر مهال وویل دا هوکړه لیک د امریکا لپاره ډېر مهم دی او له افغان دولت سره پرې کار روان دی. موږ له ولسمشر کرزي او د هغه له حکومت سره د دې هوکړه لیک د بشپړېدو او لاسلیک پر سر کار کوو. کله چې موږ دا کار پای ته ورسوو موږ کولی شو مخ پر وړاندې حرکت وکړو. دا زیات ارزښت لري. په همدې حال کې افغان حکومت وایي دوی د دې امنیتي سند په باب هېڅ بیړه نه لري. کله چې د افغانستان ګټې تعریف شوې دا سند به لاسلیک شي. اونا عجله دارند، ما هیچ عجله نداریم. ما قرار آرام شدیم، ما مذاکره درست داریم و تضمینات درست برای خاک خود میخواییم. اگر تا ماه میزان و اکتوبر اینا زمانت هایی که ما میخواییم بر ما ندادن، به توافق نرسیدیم، انتظار کنن به حکومت آینده. مخکې دید امریکا د دفاع وزیر مرستیال ویلی بو که دا هوکړه لیک ژر لاسلیک نشي یو ناورین ببی. نن په ټول هیواد کې د هغو زرګونو کسانو فاتحه واخیستل شوه چې د کمونیستي رژیم د استخباراتو لخوا وژل شوي او په دې وروستیو کې نوملړ خپور شوی دی. په همدې مناسبت ډېرو جماعتونو کې غیابي جنازې او د فاتحې مراسم ترسره شول. په کابل هم په یوې سترې غونډه کې د دغو قربانیانو د فاتحې مراسم پر ځای شول. نور جزئیات د زرپاڼې حسینی په ریپورټ کې. د کابل ښار د شیرشاهی سوري په جامع جماعت کې د هغو 5000 وژل شویو کسانو د فاتحې مراسم پر ځای شول چې په دې وروستیو کې یې نوملړ د هالند دولت خپور کړی دی. دې مراسمو کې د دولت د کابینې ځینو وزیرانو، د ملي شورا غړو، د دولت جګپړو چارواکو، ګڼ شمېر کابل ښاریانو او د قربانیانو د کورنیو غړو او خپلوانو ګډون کړی و. غونډې ته په خپلې وینا کې د شخړو د حل د کمیسیون رئیس حضرت صبغت الله مجددي د کمونیستي رژیم له هغو چارواکو څخه چې د خلکو په وژنو کې ښکیل دي وغوښتل چې د وژل شویو کسانو قبرونه وښیي. ما امروز خواهش کردیم که اگر این کمونیستایی که امروز در حکومت هستند و کار میکنند خو ما خو حق الله را بهشان بخشیدیم، حتی حق بسه ایشان مانده. حال اینا همه قدر بکنه که قبرستان شهدای ما را نشان بدن. د فاتحې د مراسمو ځینو برخوالو د کمونیستي رژیم دا کړنه وغندله او د مجرمینو او وژونکو د محکمې غوښتنه یې وکړه. من فکر میکنم کسانی که مسئول از این پروسه بودن اینا باید به سزای اعمال خود برسن، حداقل جوابگوی باشن. همین بقیه همین مردم کجا هستن؟ اینا چی شدن که همینا حداقل همین داستان زندگی از اینا که بسته شد؟ اگر همینا با شهادت رسیدن که همین هم حداقل بسته شد که فامیلا از اینا یک سکون پیدا بکنن. همینجا جناب برات سایم هستین تقریبا
پیشتر صحبت میکردیم 11 تن از اعضای خانواده از اینا هم به شهادت رسیدن که برای جناب پیام تسلیت خدا است میکنم و بازم یک بار دیگه از طریق شما به تمام ملت افغانستان. ده هالند حکومت څو ورځې وړاندې د افغانستان د پخوانی کمونیستی رژیم د استخباراتو یو لست ترلاسه او خبر کړ چې پکې د هغو 5000 کسانو نمونه د زوکړې ځای او هغه تورونه لیکل شوی چې پرې وژل شوی دی. افغان حکومت پریکړه وکړه چې د تلی په اتمه نیټه په ټول هیواد کې د دغو قربانیانو د فاتحې مراسم ترسره شي او د دوه ورځو لپاره به هم د افغانستان بیرغ نیمه ځوړند وي. په همدې حال کې د هېواد د ځینو نورو سیمو په څیر په ختیځ سیمه کې هم د هغو شاوخوا 5000 کسانو فاتحه واخیستل شوه چې په 1950 او 1950 کلونو کې د وخت د کمونیستي رژیم له لورې وشړل شوي وو. په دغو مراسمو کې د ننګرهار، کونړ، لغمان او نورستان سیمه ییزو چارواکو، جهادي قمندانانو او د وژل شویو کورنیو ځینو غړو برخه اخیستې وه. د مراسمو د ډېر ګډونوالو له افغان دولت څخه غوښتنه کړې چې د دې کړنې مجرمین دې د قانون منګلو ته وسپاري. نور جزئیات د رحمت الله زیارمل په ریپورټ کې. د هیواد په ختیځو ولایتونو کې هم د هغو شاوخوا 5000 کسانو فاتحه واخیستل شوه چې د وخت د کمونیستي رژیم لخوا په ډله ییزه توګه وژل شوي وه. دغه مراسم د ننګرهار، کونړ، لغمان او نورستان په مرکزونو او ځینو ولسوالیو کې د سیمه ییزو چارواکو، جهادي قمندانانو، ځایي خلکو او د وژل شوو کسانو د ځینو خپلوانو لخوا ترسره شول. د مراسمو ډیرو ګډونوالو له افغان دولت څخه غوښتنه کوله چې د دې کړنې ژوندي پاتې مجرمین دې د قانون منګولو ته وسپارل شي. نږدې یوه اونۍ وړاندې د هیلند سترې محکمې د مړو په نوم یو لیست خپور کړ چې پکې ویل شوي وو په 1950 کال هغه وخت چې کمونیستي رژیم واکمن و، شاوخوا 5000 افغانان د هغې وخت د حکومت د استخباراتي شبکې له لورې په بېرحمانه توګه وژل شوي دي. دمګړی چې مونږ په کوم ځای کې ولاړ یو، دا د جلال آباد ښار شپږمې ناحیه یعنی د خالص بابا پاملوي سیمه ده چې د دغه ځای استوګن وایي دغلته په زرګونه انسانان په ډله ییزه توګه وژل شوي او بیا تر خاورو لاندې شوي دي. په وژل شوو کسانو کې د داسې کسانو نومونه هم و چې لا یې هم کورنۍ د راتلو انتظار کاوه، خو د لیس خپرېدو یې انتظار ته د پای ټکی کېښود. حاجي رپی الله یو هغه کس دی چې د ورک شوي پلار او دوه ورونو نومونه یې د مړو په لیس کې راغلي دي. دا د خپلې کورنۍ د غړو د ورکېدو کیسه داسې کوي. زما پلار لس ورځې په دې محبس کې وو او لس ورځو وروسته دې محبس نه لادرکه شوی وو. او نه داسې کېدله چې دغه محبس نه به د شپې ماسختن دوی به خپل مرضې مطابق کسان راټول کړل او بیا په موټرو کې واچول، دروازې به یې پسې بندې کړلې او بیا به راوړل دې دښته کې بلته ورته زوینه کنده کړي وو او د یو قطار په شکل به یې ودرو، ضربه به یې ورباندې وچلوله، ټول به مړه شو، ځینې به چې ژوندي وو که مړه وو چا به ځان غلی کړی په هر شال کې وه. نو دې کنده به بلدوزر په ذره به یې راکش کړل او بالاخره پاسه یې خاورې په واچول، بلدوزر به پرې ګرځېدو. نو دغه ځای کې به د همړې سبا ورځې پورې حتی یوه دوه ورځې پورې به دا ځمکه خورېدله. په دې خپور شوي لیست کې د داسې کسانو نومونه هم شته چې لا هم ژوندي دي. انجینر رحمان حبیب او استاد عبدالرب رسول سیاپ او ځینې نور هغه کسان دي چې د بیلګې په توګه یادولی شو. په داسې حال کې چې د وژل شوو کسانو د کورنۍ غړي د مجرمینو د محاکمې غوښتنه کوي، خو افغان پارلمان په 2005 کال کې یوه داسې طرحه تصویب کړه چې له مخې یې جنګي مجرمین له قانوني تعقیب څخه خوندي بلل شوي دي، چې همدغه کار په افغانستان کې د ډېرو په باور د انتقالي عدالت پلي کول ستونزمن کړي دي. ولسی جرګه په هېواد کې د ټولو ملکي خلکو د وژنو د عاملینو د محاکمې او عدالت د پلي کېدو غوښتونکي شوه. د ولسي جرګې غړو په تېرو رژیمونو کې ډله ییزې وژنې وغندلې او له دولت څخه یې وغوښتل چې د هرې دورې د خلکو د قربانیانو عاملین باید محاکمه شي تر څو په راتلونکي کې دا ډول پېښو مخه ونیول شي. ولسي جرګې دغه راز په هېواد کې د ناامنیو په دوام د اندېښنې په ښودلو سره پرېکړه وکړه چې په دې اړه به امنیتي چارواکي ور وغواړي. عزیز کریمی لنورو جزئیات سره. له هغه وروسته چې نږدې لس ورځې وړاندې د هالند حکومت د هغو 5000 افغانانو نوملړ خپور کړ چې د تیر کمونیستي رژیم د استخباراتو لخوا وژل شوي وو، ولسمشر حامد کرزي لارښوونه وکړه چې د روانې میاشتې په اتمه د په ټول هیواد کې د دغه قربانیانو د فاتحې او دعا مراسم ترسره. د تلې په اتمه او نهمه به د افغانستان بیرغ د ویر په دود په هیواد کې دننه او بهر نیم ځوړند وي. ولسي جرګه وایي د دې لپاره چې په راتلونکي کې د دا ډول پېښو مخه ونیول شي، نو عاملین باید د محکمې میز ته راکش کړل شي. دسترسی بازماندگان قربانیان، دسترسی برابر بازماندگان قربانیان به عدالت است.
این حق باید به رسمیت شناخته شود. که خلکیانو پرچمیانو په حکومت کې زموږ پر خلکو باندې ظلم سوی دی باید چې محکمه سي. که د مجاهدینو په حکومت کې کابل او کندهار او نور ولایتونه خلکو په مرمۍ ویشتلي باید محکمه سي. که طالبانو خلک وژلي باید چې محکمه سي. که په دې حکومت کې ځینې خلک اوس هم په واک کې ستا چې زموږ بې ګناه خلک وژني باید چې محکمه سي. مردم از ما عدالت میخواهند. ما باید به خاطر تامین عدالت تلاش بکنیم. هر حکومت، هر دولت، هر شخص زورمنده که به ناحق خون مردم ریختانده و بر مردم مظلوم بیچاره افغانستان ظلم روا داشته، او را به پای میز محاکمه حتما بکشانیم. پولیسی جرگه دغه راز په هیواد کې د نامنی او په دوام اندېښنه ښیي او وایي مخکې له دې چې نامنی پراخ شي امنیتي ارګانونه باید مخه یې ونیسي. با توجه به گسترش ناامنی ها و سقوط آلا تکتیکی یا بدون تکتیکی ولسوالی ها، زمانی از این فرار است که تا ختم سال 2014 دوباره نیروهای امنیتی افغانستان باید در همکاری تنگاتنگ با ایساف یک جای عملیات نظامی را پیش ببرند. ما نمیتانیم جوانای از این سرزمین بدون از اینکه نیروی هوایی درست داشته باشیم، بدون از اینکه از لحاظ تکتیک و تکنیک ماربه درست محاسبه کنیم، بدون از اینکه کشف و استخبارات قبل از قبل صورت بگیره، بریم و به کام دشمن بیندازیم. پولیس جرګه پریکړه وکړه چې په هیواد کې د امنیتي ستونزو په اړه به د امنیتي ارګانونو مسؤلین استجواب کړي. د خبرونو دوام. د بدخشان د کرانه منجان ولسوالي د وسوال مخالفینو لشتون څخه پاک شو. کرانه منجان ولسوالي د یک شنبه په شپه له افغان ځواکونو سره تر دوه ساعته جګړې وروسته د وسلوالو تر کنټرول لاندې راغلې وه. د کورنۍ چار وزارت وایي د دې ولسوالۍ د بیرته نیونې لپاره نن پولیسو د ملي اردو پر ملاتړ چڼیز عملیات پیل کړل او له دې سیمې یې وسلوال په شاتګ ته اړ کړل. د کورنۍ چارو وزارت ویاند وایي کرانو منجان ولسوالۍ د وسلوالو لشتون پاک شوه. نوموړي وسلوالو مخالفینو ته د عملیاتو پر مهال د احتمالي تلفاتو په باب معلومات ورنه کړل. قطعات خاص پولیس و پولیس سرحدي نظم عامه مو امروز در نتیجه یک عملیاتی که در یو ولسوالۍ داشتن، ای ولسوالۍ از وجود مخالفین پاکسازی کردن، ای ولسوالۍ تصفیه شده و یکی از اهداف اساسی است که اول جان مردم در امان ماشه حفظ شوه، از طرف دوم هر گونه تلاش دشمن برای موجودیتشان در مناطق مختلف بخصوص در این ولسوالی از این تلاش ها جلوگیری صورت بگیرد. دای وای افغان ځواکونه ځکه له دې ولسوالۍ څخه په شا شول چې ملکیانو ته تلفات ونه وړي. دای وای یو بل دلیل هم و چې دا ولسوالۍ د طالبانو تر کنټرول لاندې راغله، خو دی دغه دلیل نه روښانه کوي او وایي څېړنې پرې روانې دي. گذشته بودن بر ترتیب منتها فعلا ای ولسوالی تصفیه شده و ما هر برنامه که بتانه امنیت و ثبات در ای ولسوالی تامین بکنه رو دست خواهیم گرفت. اگر ازدیاد کمیت باشه و یا ارسال افراد اضافی، یعنی هر آن امکاناتی که ما در اختیار داشته باشیم به منظور تامین ثبات در ای ولسوالی به خرج خواهیم داد. نوموړی وایي طالبانو د دوو ورځو لپاره د ولسوالۍ کنټرول کړه او د افغان ځواکونو عملیات د دې ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې روان دي. بلخوا طالبان د کورنۍ چارو وزارت د څرګندونې نه مني. د دې ډلې بیان ذبیح الله مجاهد وایي دا ولسوالۍ لا هم د دوی تر کنټرول لاندې ده. کورنۍ چارو وزارت همدراز وایي دوه ورځې وړاندې په وردوج ولسوالۍ کې پولیسو په یوه نښته کې لس وسلوال مخالفین ووژل، دوه تنه ټپیان او څلور نور ژوندي ونیول. د راتلونکو ټاکنو د کاندیدانو د نوملیکنې پروسه به ونغځول شي. د ټاکنو خپلواک کمیسون د دې مطلبه څرګندولو سره وایي د تلې میاشتې څوارلسمه به د راتلونکو ټاکنو د کاندیدانو د نوملیکنې وروستۍ ورځ وي او تر همدې ورځې کاندیدان کولی شي نومونه ثبت کړي او بس. بلخوا ځینې حکومتي چارواکو له خپلو دندو استعفا کړې او وایي ځکه یې دا کار کړی چې غواړي د راتلونکو ټاکنو کاندیدان شي. بلخوا داسې اوازې دي چې ټاکنیز اتحاد پاشل شوی دی. د ټاکنو د خپلواک کمیسون وروستی خبرداری ته په پام سره تر اوسه یو کس ځان د ولسمشري زو ټاکنو ته کاندید کړی دی. لا هم د ټاکنو د خپلواک کمیسون د نوملیکنې په مرکز کې چوپه چوپتیا خواره ده. د راتلونکو ټاکنو د کاندیدانو د نوملیکنې د پروسې له پیل څخه شپاړس ورځې تیرې شوي، خو تر اوسه یو کس ځان ولسمشریزو ټاکنو کې کاندید کړی دی. خبریالان په دې تمه دي چې مطرح سیرې به د ځان د کاندیدولو لپاره کمیسون ته ورځي، خو د دوشنبې په ورځ هم څوک د دې کار لپاره رانغلل. اوس د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې د راتلونکو ټاکنو د کاندیدانو د نوملیکنې پروسه به
نه غزول شي او څوک چې د کاندید په توګه ځان ثبتوي یوازې شپږ ورځې وخت لري. د نګرانۍ وړم نه ده ځکه چې اوس هم ورځې لرو معلوماتي بسیط ترلاسه کړي دي. امیدوار یم چې 14 د میزان پورې د خویندې ورونه مراجعه وکړي، خپل نومونه رسمن ثبت کړي او انشاءالله ټاکنې به په خپل وخت کېږي. نوملیکنې پروسه دغه 14 د میزان پورې ده، قابل د تمدید نه ده. څو ورځې وړاندې محمد محقق له ولسي جرګې څخه استعفا ورکړه. د یکشنبه په ورځ اشرف غني احمدزي د امنیتي چارو د لیګ له کمیسون څخه استعفا ورکړه، خو ټولیزې رسنۍ په دې ورځو کې د ټاکنیز اتحاد په باب د خبرونو په خپرولو بوختې دي. دغه رسنۍ وایي ټاکنیز اتحاد پاشل شوی. د ټاکنیز اتحاد د ځینو ګډونوالو رسمي پاڼې وایي په دې بنسټ کې خپل منځي اختلافات زیات شوي دي، خو څوک نه حاضرېږي چې په دې اړه څه ووایي. د خبر لینکونه وایي چې نور ټاکنیز اتحاد نشته. پر اختیا د پردې تر شا سره روان دي. آیا ټاکنیز اتحاد لا هم شتون لري؟ که دا اتحاد پر خپل ځای دی نو دا اوازې ولې ورځ تر بلې پراخیږي؟ نه خیر، اونا در اتحاد هستن، اونا با ائتلاف هستن، اونا در تیم انتخاباتی ائتلاف ملی حضور فعال و قوی دارن و جزء تکید هستن و شاید دا چې په دې ټاکنیز اتحاد کې د پردې تر شا څه پیښ شوي معلومه نه ده، خو وخت به ژر دا پوښتنې ځواب کړي. آیا یو ځل بیا د واک پر سر د اتحادونو مات تکرار شوی یا نه، دا به وخت ځواب کړي. د هلمند په سرحدي سیمو کې وسلوال طالبان او قاچاقوړونکي په ګډه ناامنیو ته لمن وهي. په دې ولایت کې د شپږم سرحدي زون مسؤلین وایي چې د همدې ډلو د له منځه وړلو په مخه یې پراخه چڼیز عملیات پیل کړي وو چې د دوشنبې په ورځ پای ته ورسېدل. دوی دا هم وایي چې په دې عملیاتو کې 11 تنه وسلوال طالبان وژل شوي او لسګونه کړي ماینونه هم شن کړي دي. نور جزئیات د نعمت الله ظهیر په ریپورټ کې. په هلمند کې د شپږم سرحدي زون د ارکان رئیس سمنوال احمدالله صدیقي وایي چې یاد شوي شل ورځني عملیات یې د ګرمسیر او خانشین ولسوالیو په اړوندو سیمو کې د وسلوالو طالبانو او قاچاقوړونکو د ځپلو په موخه په لاره اچولي وو چې په لړ کې د یادو شویو ولسوالیو ډیری سیمې د وسلوالو له شتون څخه خلاصې شوې دي. هغه وایي چې په دې عملیاتو کې 11 تنه وسلوال طالبان وژل شوي، 6 تنه ټپیان او 8 کړۍ مانونه هم د دوی ځواکونو شنډ کړي دي. زیاتر زه دا وایم چې قاچاقچیان جمع طالب، هغه قاچاقچیان دی چې تنویر کننده د طالب، هغه طالب دی چې امنیت د قاچاقچیان نیسي. د نوموړي په وینا چې په سرحدي سیمو کې وسلوال طالبان او د نشه یي توکو قاچاقوړونکي په ګډه د ناامنۍ د رامنځته کولو هڅه کوي چې په دې لړ کې پراخه تبلیغات په لاره اچولي چې ګواکې دولت د دې توانه لري چې د دوی مخه ونیسي. صدیقی زیاتوي چې د عملیاتو پر مهال دوی ته کومه مرګ ژوبله نه ده اوښتې او د ماینونو او وسلوالو طالبانو د پټنځایونو په ښودلو کې خلکو ورسره 80 سلنه همکاري کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې په دې ولایت کې د امن اعظم د اوومې لوا قماندان سمنوال غلام سرخی غپوري وایي چې د دوشنبې په شپه وسلوالو طالبانو غوښتل د نوزاد ولسوالۍ لویه لاره وتړي او په دې ترڅ کې د امن اعظم د پولیسو په پوستو وسلوال بریدونه پیل کړي چې په ترڅ کې نښته رامنځته شوې او 10 ساعته دوام کړی. د نوموړي په وینا چې په دې نښته کې د 15 وسلوالو طالبانو مړي د جګړې په ډګر کې پاتې دي او یو شمېر نور یې ټپیان شوي دي. هغه وایي چې د امن اعظم پولیسو 11 میله وسلې او یوه اندازه مهمات هم ترلاسه کړي او جګړه دا مهال پای ته رسېدلې ده. د غپوري په خبره چې په دې جګړه کې د امن اعظم یو تن پولیس ټپي شوی او نور زیان نه لري، خو د دې جګړې په اړه تر دې مهاله وسلوالو طالبانو څه نه دي ویلي. دا هم اقتصادي خبرونه. راتلونکي ټاکنې د سیاسي کړکیچونو دوام او د کابل او واشنګټن ترمنځ پر امنیتي تړون خبرې د دې سبب شوې چې افغاني د بهرنیو اسعارو پر وړاندې راولویږي. د افغانستان بانک مسؤلین د دې مطلب څرګندولو سره وایي د اقتصادي کارپوهانو ناسمې څرګندونې او د حج لپاره له افغانستان څخه د شاوخوا 300 میلیون ډالرو وتل د افغانیو پر ارزښت باندې منفي اغیزه کړې. بلخوا د کابل ښار د شهزاده سرای د صرافانو ټولنه وایي د افغانستان بانک لخوا د 10 میلیون ډالرو لیلا مول تر یوه بریده د افغانیو ارزښت ساتلی دی. د افغانستان بانک وایي که څه هم په تیرو شپږو میاشتو کې د ډالرو په وړاندې افغانۍ د سیمې د پیسو په تناسب له نسبي ثبات برخمنه وه، خو بیا هم د ډالرو په وړاندې څه باندې 40% رالوېدلې ده. د دې بانک مسؤلین وایي په تیرو شپږو میاشتو کې یو امریکایي ډالر له 45 اندیکالدارو سره تبادله کېده، خو اوس یو امریکایي ډالر له 18 اندیکالدارو سره
تبادله کیږي ویل کیږي چې اواز اندی کلر نه دی چې خپل ارزښت د ډالرو په وړاندې لاس ور کړی پاکستانی کلدار هم نګدې نه بي پسلو کې خپل بای لاس ور کړی یکی ببینیم که نتیجه انتخابات ما چطور میشه در چند ماه آینده و تا اندازه تفاهم امنیتی بین افغانستان و امریکا یک موضوعی است که در فکر باز مردم است. این چیزایی است که تاثیر انداختر سر ارزش افغانی و دلار و همچنان در رسانه ها و تلویزیون ها و کارشناس ها چیزایی اونا بخش یعنی چیزایی صحبت میشه که به اساس سیاست پالیسی و تفاهماتی که و کاری که ما امرای IMF و اینا داریم بسیار متفاوت است. بل خود کابل کار د شاهزاده سرای د صرفان او ټولنه وای د افغانانو د ارزښت پرالویدو سره د زیاترو افغانانو اقتصادي حالت خراب شوی دی. د ټولنه په وینا د افغانانو درالویدو یو لوی علت دی چې زیات ډالر اخیستل کیږي او افغانستان څخه په زیاته پیمانه پیسې وزي. بین 200 تا 250 میلیون ډالر میشه که از بازار نقد میبره. ما امرای وزارت محترم حج اوقاف به تماس بودیم که پولا به افغانی گرفته شود. خامخا نگرانیاش بیشتر سر فقرا و غریبا بیچاره است، چرا که اگه بریم به بازار مراجعه کنیم بخوایم یک چیز جنس خریداری کنیم همه میگن دلار بلند شده. در وروسته شمیرو لما خیر دوشنبه پور از یو دلار در و 50 افغانی و او درش و پولوس را تبادله کرده. حال دا چه در رقم تیر چهارشنبه ات 50 افغانی او لس و پولوت رسیده. اوس هم در افغانی ارزش در بحرانی و اسعار پرمانندی یو امریکای ډالر و 50 افغانی یو یورو شپږوی افغانی دیرش پوله یو انګلیسی پاوند یو نوی افغانی 50 پوله. د امارات یو درهم 15 افغانی څلوېښت پوله زر ایرانی تومنه 19 افغانی لس پوله زر پاکستانی کلدارې 568 دیرش افغانی. سبا ته په کابل کې اسمان ځای ځای وریځ ده. تودوخه لوړه درجه 23 ټیټې 44. هرات اسمان شین ده. تودوخه لوړه درجه 24 دېرش ټیټې 11. مزار شریف اسمان شین ده. تودوخه لوړه درجه 1 دېرش ټیټې 14. جلال آباد اسمان ځای ځای وریځ ده. تودوخه لوړه درجه 3 دېرش ټیټې 40. او قندهار اسمان شین ده. تودوخه لوړه درجه 24 دېرش ټیټې 11. ډېر قدمونه نیلونکو د مهاله خبري سرویس لمه ته مو مننه. علامه مول شپه مو په خیر.